محمد جان نامه ده د ملګری جان سي وسیدون کې احمد ټوټه مونږ رونو ډېر ډاکټرانو لږ کم دی یو ځای بل ځای ته لګلاړو علاجونه مو کړو خو سمځې نه و یو کالم کټ کې تیر کړو او ډېر په مشکلات سره وو ځکه چې پاسې دې کې ناستې بنی شو بیره ته چا دغه وکړه چې یاره د سلیمان صاحب له لاړ شي پېښور ته هغه له راغلو هغه مونږ له علاج ملاج وکړو خو لکه یو کال مریضانو ډېر سخت پراته وو ځکه چې ګرځېدې بنی شو او اوس هغه له علاج لرالو هغه له علاج وکړه دوه درې میاشتې کې کم څلور میاشتې کې مونږ انشاءالله اوس ګرځوم په خپله انشاءالله اوس خو برابر یم الله پاک به جوړولم خو سلیمان صاحب له چې مونږ رالو د هغه لاس مونږ له ډېر ښه شو انشاءالله اوس په خپله ګرځو د چا محتاج نه یو.